Ciao te, cave! Allora apri camera queste! Apri cadere questa le dai? Ehi! Guarda che da quel che sarà un passo! Apri ca! Apri con un calil! Dopo d'apri tu che ha cadere la lidine la chiavi, c'è Ola da se awaz de dai zan chwa li wala akhba de awaz ta yo dwa las ki war tu ni. Wo shap. Na wali. Ola da wali Ne ma Samuel ne ma Samuel ne lam bi na wadi wri de sharmi ki ma hotel go tara ka chi gabam ku lau shi. Na. Dur so gum be yo yo de adle ban Do ki sa wali wala vai tu sra nur zai te da ya der te de dasne chi nur zi he trick de na. Aga ne laga to kor ki de nur zai kor ki de. Hai hai sa ba khe bor bar dai. دغه برابر دی د شي خسته ګلان خلک واده کې خلک وري ګټول ګلان فنا چون خدا به خرابيږي دا یو ګل پکې خسته دی. وعليكم السلام نجيب افغان څو ول دی جوړي ته ځای خلیلا او واده چې وګیا غوړي دی ته ده شي سوهاګ راګ دی بیگانه او دا خیدا چې افریقي یا وایا زما یې قسم و چې لاس بي و ما در نه و ته ته یا راول کې ما یې راول نه کوم ها خلیل ما ورېدلی و ستا لاندې وې تا ما وي خارخ لګې درې دا رښتیا خبره و پرې کې چې ول تا لوډې وسلین مسلین دې د سره یو ډول کنا ته په پیګا چې دای سوم دې مار دا بچای اے بچای اپریکے یا ولی ولا تاسو حالات ته به ورسه وې چې دا څه کی چې دا چې خړات سې دو چې دا څه غېړه وځو بس چې پس کې پس دا څه خړات دا ولا ز کو نیم سره به سره پیار مې ار کوم قسم دې یا موږ سره مستی کا وکړه ته مو څه چې لوند تر اپه به برتینه نه په پیر یخي ما دا غره غته او خلیل استا استا ګر فرند رالا خڅه کې کده تر خپل تای تر خپل زو بیا دنه کې څه کوم لری کا سیدو دا دا سیوا چوالي ولا ها ها پیار میار کړو سیدو چوار زنه جگ کراوډ کیا هاي حالا ته بدل شول بس جنه ماس زو کو دي چې نکو نور نازله ا کنه نازله چې شروع کړه ما وې ته خڅه زی باید ناز وې سم ولا چې ناز وې نه سم د جنکو ز خرابې نه ارزګ ما د جنکې دي ا ناز یاورا سیدو اغا ته څنګه نه دي باید دوستانو جنکې یې راوې شي لایو د سر خیر اپ الکانو سره نه الکانو سره ولي باید وشي ولا د سره غوړو خدای چې په روح نو بچای دا بچای ساخت اپنې شاکه غړي دي سوهل دې راخړو سوهل ها د سوهل نه پیژنم اچھا نیم پاپا یې تی تلای واغ یو درته خا نی ولا کې پیژنم خو اجې دې ملګر آي ساحل ها ساحل تو سہیل یاد ہے نا سہیل نہ میں کا سہیل نہ میں گیا ساحل ساحل اغه نه پویګم وا اغه څنګه چلې خبرې ته مغو کې دا خبرې سم ان شاء الله کې تیشه شي پویګم نو نا نن جی ریا نشتا ک جری لای تا او اغه نن انجوای لته قسم نه والا انجوای تا زین دغه د کیز کې به بیا دا د کې دای ډیر ګرځي په دای ته کې چې د تا ګيري کم څو په یوګي چې ګيري کې خو سره نه لاو یو ګټه پینا بسم به خیاله
زرت جنہ کی راوالم ار خلای تانش تا مشکل تے چیک درو خستا زبای واتا روخلا نہ دوستانو ہدا نہ رکھلم نہ زبا رکھلم ہر خلا نہ تا مشکل بسم اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام اپ کیسے ہو ٹھیک ہو میں ٹھیک ہوں بس ہیلو علی ہیلو ہاؤ ار یو آئی ایم گڈ اپ کیسے الحمدللہ ٹھیک ہے غذاب کا کھار ادھر کے صدا صبر اور سلا دیکھا کھا دو اور سلے جگ ستا اے دا بلغاری جنید وادی ورید تو چی تورس تی سنگی گرانا شی شرخلاس چیر تا یہ تو ورکا ورکا یہ غلی شادا سے دسرا اپن ڈاکا ایسا ہی دو تشای لکا چو دا دے وکڑو ٹک ٹاک کی اس لائب نارد دیرا وعده دې کړی ده وعده دې کړی ده وعده دې کړی ده تا ګوم و آی خوب بچت چیرته چیرته وې تاسو بګم جو ګوم بلی ته چیرته ګوم وې چیرته ګوم و و ولې غراس نو نو نارغلې ولا نه پیګم چې ځا ویده و ستا ویده و توک سره چه یایی توک دا بکن جو سره تا دا بخار جان چیره ورکو بی آی ناکو لایف قطع میشه لایف قطع میشه مکه و گرانا دا دا بچه بازی دا لایف که مکه و لایف قطع کیگی بچه بازی دا لایف ناکو قطع میشه لایف لایف که قطع شد با پایش هم مساج بوده دل دابل کنید خلیلی طرف سکورش بولاست والا یو خراتان دا یو بد رنگ شایر سرا نوستای ملگری نظیر می پخطلای دای تو سبی آی چه خدا خوغل کی طرف دا خلی دی نا تیمو جان ما دا دور آسو پیونر تراتی کم تبه بود نا دا ځنی نه نه پر کړی ودا کا بل گای ته کړو واش از یاد مساج لري څه خامې دره غره د چارت څه دله ولې کړه څه دا بل تاپ کړی ما چا په وندارم مګر ټول دا ورته د سکای خلی چان په وندارم ما چان په وندارم تا کیم ا سمیر وګلو ته چې مان په لوکه خو میګ جاب سان په لوکو نه ته ملګری اخیری وخت کې وای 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 خلیدا څنګه یې والا حالات خراب دي نره باران دی پاس پلوړې او روي نه بای بای نا پنشمنت دی وکاو ګرانا 5000 دی نه دی شهیدو مګا نه 5000 می بل نن سبو زای زنه نه جګه کم بل ته کې زه پنشمنت نه کم جګه کم نا کا پروډکټ په مخه ته خیر نه جګه په انګلیش کې خبرې کوا ز زما تو نه منلای ایام په انګلیش کې خبرې کا کاتا باشه